چې په دې بعضو سکولونو کې او بلکې په بعضو دینی مدارسو کې چې صرف قرآن پکې خوی کېږي یا سپاره قاعده پکې ویله کېږي دې کې دا ماشومانان الکان او جنکۍ یو ځای سبق وایي دا په شریعت کې دې گنجایش دي او که نه. الجواب اختلاط په مدرسو کې یا په سکولونو کې د الکان او جنکو په منځ کې د دې ډېر لوی فساد دی اگر که دا د ماشومانانو په منځ کې یعنی هغه خو یعنی اتفاقي حرام دی او خو واضح دي کم چې بالغانی او یو ځای سبق وایي زه ګوره د هغوی خبره نه کوم چې یونیورسټۍ کې ګرل فرینډ او بای فرینډ او دا زما د کمرې ملګری دی او دا زما د اسټر ملګري زه هغه کیسې ته نه کوم دغه خو مکمل تبعي ده 100% نه 1000% تبعي او فسق او فجور دی. زه خبره د ماشومانانو کوم که دا دینی مدرسه دوی یادی او که دا دوی سکول یادی ماشومانان الکان او جنکی دوی هم په یو ځای کې ساتل نه دي پکار او بیا زه نن سبا ماشومانان ولې د نن سبا دا ماشومانان الکان چې لسو کالو ته رسېدلي نه دوی فرق کولی شي که نه په ښایسته جنۍ کې او په بدرنګه کې نشي کولی کوي هغه جنۍ ښکلې وه هغه ښځه چې راغلې وه هغه ښکلې نه وه هغه بدرنګه خو معنی ده چې پوه شوی دی که نه چې کله ماشوم خبرې شروع کړې الک خبرې شروع کړې چې هغه ښځه ښایسته وه چې راغلې وه بدرنګه وه چې راغلې وه هغه پیړه وه چې راغلې وه هغه نری وه خو پوه چې دی یعنی دغه طرف ته یې توجه ده او دغه شان جنکۍ او بیا دغه ولې د دوی قیسې نشتې د دې وړو ده چې یو بل سره یو ځای د مینې محبت او دغه اکثر پکې داسې وشي چې لوبې کې د یو بل سره د ښځې او د خاوند زما د خبرې ګورې سپینې سپینې خبرې که څوک خفه کېږي نو الله دې خوشحاله کړي کوي که نه کوي پکې داسې قیسې دغه شان قیسې پکې هم راشي چې دوی یعنی بیا ایک ټینګ ورته وایي د ښځې او خاوند کوي د ښځې او خاوند چې یعنې هلک وایي زه به خاوند شم او ته به ښځه شي دا نقصان د څه دی د اختلاط دی ها اولی د موبایل د کراماتو نه غافله دی چې موبایل څه نه دي کړي په دې ماشومانانو کې ماشوم ته چې کوم کارټون لګېدلی که نه نو دام دی انگریزانو او دی خبیسانو دیسی جوړ کړی دی چې په دی که ورتم مینه محبت او دا قیسې کوي گیم چی کئی کون که ویڈیو گیم چی بایی که دا کلاریان چیلی دا لوبی چی بکی بدی که چی زنانه را شاقه تقریبا مکمل لگا رای ویده دا هر سنه دی ایدری اولی دی جنی دا هر سنه دی ایدری بیا دقا جاکه بیا کم کم زیتا واوری بیا لارش کورا دے خبری تا سو چکے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وی چی کل ستاسو بچی دا وو کالو شی دا منزو توائی دا لسو کالو شی وحی وفرقو بینم فی المضاجع پا تلائنو کی جدا کئی سوک جدا کئی کم ما شما نندی خور و رور کم جدا کئی می دا پا سکول که و پا مدرسه که چیه و زیده و خوان درونم می دی نا جیوی ما شو زده منم ما گره دانه دی ویلی چی دا ما شو منان ولیازو بالله دا جو دا ما شو منانی دی اوالا ما شو منان دی علکان خو تربیت تو رکوالی نکی چی دی پوشی چی تا دی خپل ما شو منتو وجی زویا نا علکان دا جنکو سر یوزه نکی نی پوه که بده خواهد دو مرده ده پوه کول ماشوم چی ده ارکوالی نه پوه کو بده پوش او بده چی اصلی برابری که نه اصل سوک دی مور پلار دینداری که نه ده بچه هم اللہ ده قشن را خیل چی استازان دینداری ده اللہ نیری ده بچه تربیتون دیسی که از او بتاست خکول مثال ذکر کنم دا بتاست دوری دلیم نی زین تمال لراوستو
کله چې ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام او هاجره علیه السلام دواړه پرې هودو مور او زوی وړکې ماشوم اسماعیل اندغه ورځو کې پیس کړ هاجری سره پرې هودو کسی نه خبرې کنه نه خبر شي کم ځای کې پرې هودو کابی بریزی کی نو ابراهیم علیه السلام تی روان شو ډیره ګرانه وه خو الله ورته ویلي وو او ځکه خو الله وایي چې ما په ابراهیم علیه السلام باندې ډېر امتحانونه راوستي وو هغه پکې کامیاب شوی وو دا اوس ډېره ګرانه ده چې په شړه ځمکه انسان نشتي څاروی نشتي اوبه نشتي بل شی نشتي نو روان شو تی کتوی وته م نه حاجرې ورته یو څو اوازونه وکړو خو هغه نه کو ماشوم زوی ته داسې کته او خپلې بیبي ته او په داسې ځمکه کې پرېښود نو هغې ورته بیا اواز وکړو الله امرک بهذا الله درته ویلي دي ګورېکه نو بیا ولې جواب ورکړو او الله ویلي دي نو بیا صحیح ده بیا الله موږ نه ځای کوي بیا زه ته ځه دا اوس مور ده د دې مور بچی چې اصل برابر دی نو کله چې ابراهیم علیه السلام خوب ولیدو چې زه زوی لالوم او د اسماعیل علیه السلام ته ووي نو هغه ورته جواب کې وي یا ابت افعل ما تؤمر ای پلاره چې سره ته الله وي هغه کوه دا بچی د هغه مور نه پیدا دی دا بچی د هغه مور نه پیدا دی چې خاوند ته ویلي ووي چې الله درته ویلي بیا الله موږ نه ضایع کوي نو هغه زوی هغه دی چې پلار ته ووي چې پلاره پلار تا ته چې الله څه وي ای پلاره نو بس هغه کوه موږ پرې راضي یو زه به صبر کوم اصل چی برابری بیا فرع برابری استاد چی برابری شاگرد برابری نو چی تا تا شریعت داوی چی خور و رور پا طولانو کی جدا کا او رور و رور جدا کا رور و رور جدا کا دا مسئلہ یاد دکی گورا پا یو طولائی کی رور و رور بم نسملے رور و رور جدا کا مستاد سخیل لے بیا چی پردی ماشوم او پردی ماشوم دوی سنگی او بسری اوزا کینی او بیدی سی کین استنی دی چی هر وقت دا استاز دوی تا مخامخ تی خیرم دے کنی دی دیکی چی کل بریکو شی ریسس را شی دوی او بسر لو بولی زی دوی مندی وی دوی او بسری اوزا کی نو پائی که فساد دیر دی فساد پا کسی دی دیر او دا خبر ہے دا کی آخر نی چی کنور اسم نشتی دی که مسئله جوڑه دیشی ده استاز ده پاره او یا ده استازی ده پاره سنگه استازی ده پاره لکه گنجایش زنانه تشتی چی ده آغا ماشوم پا مخ که مخ کاره کی چی کم ماشوم ده دی زنانو ده دی قصو رنه خبره یعنی ده قصی نکی چی ده خیسته ده و ده بدرنگه و ده یو پیڑه و ده نره و ده خو چی کل ماشوم پا ده خبرو پوش و ده صورت نور کی یعنی بیا با تی زنانه مخ پتهی نو ده چی ردوی ده استاز ده او دوی الکانو با مخ که مخ کاره ده و پا دی که لسو کالو والا ناسته یو لسو والا ناسته دو لسو والا ناسته ولی دوی بلی قصو نبویی ها؟ بویی خواه استازانو دا پارا بگی جا خواه سمر کیسون را گری دی کنه ندی را گری چی استاز پا ماشوم شاگرد بانی لاسا چوله چه دیس قسم ناوری دی دا شریعت چه سوی بای که خیری بره شریعت چی سوی بای که خیر منگ دا گارنٹی سوک تالا در کولشی چیره سکول استاز یا دینی استاز هر یو چیره تالا سوک دا گارنٹی در کولشی دید اللہ نا یریگی و دید شیطان نزان سو فیصد ساتی سی او ماشوم دیسی چی دا بدن نلگا مغاٹی او نن سبا خود جنا کم عمر کی چیره بالیگی مشی نوز دا نه کالو اتو کالو لسو کالو یولسو دولسو دیارسو دو مره کلونی جنی ناستر او سکی دا وڑا ماشومه دا سی چه ماشومه دا او که ماشومه دم دا ماشومی زی اگه دا استازی سره دی اگه دا استاز سره ندی الا که استاز وطا دیو پردینا دیو دیوالنا اخوای و سبق تیز دا که جدا مسئله دا و دیسی چه مخامه خسر خواکی ناسی او بیدی استاز تا زورت رایشی چه شاگرد او ای ویتا کئی یعنی خبران اگده شو خوزه ده وزا فایده بکی ده استاز کر اخبر شاگرد وی کده وی نگوره ده دی استاز لاس و پیو جنگی باندی لیگی یعنی فتنه جوڑیگی مگده نوی چی
لازم دي چې ماشومې ترې فتنه جوړ شي کې دي چې ماشومې ته فتنه نه جوړيږي بچا ته به جوړ شي یو استاد ته جوړ شي نو اختلاط کاغه د لویو دی او کاغه د ماشومانو دی دا نه دی په کار او زه تعجب بیا په دې وکړم دا قیدی چې ښه یا د قرآنونه چې یادوي په جوماتونو کې یا په مدرسو کې دوی اکثر د ماشومانان جنکي او لکان یو ځای کې نه وي دا غلطه طریقه ده دا طریقه صحیح نه ده دې کې فساد ډېر دی والله اعلم.